سلامونه ستړي مشئ هیله ده روغ جوړ او خوشاله یئ په دې ویډیو کې به تاسو دا زده کوئ چې په کمپیوټر کې څنګه یو فولډر له نوم ورکولو پرته جوړولای شئ ویډیو پوره وګورئ چې په طریقه یې پوه شئ او که چینل مو نه سبسکرایب کړی نو هیله ده چې سبسکرایب یې کړئ اوس راځو ویډیو شروع کوو د فولډر جوړولو لپاره به په ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک وکړئ او بیا به نیو ته راشئ د نیو نه وروسته به په فولډر باندې کلیک وکړئ ترڅو موږ ته یو فولډر جوړ شي نو دغه نیو فولډر زه ورنه ډیلیټ کوم د ډیلیټ بټن وهم او د دې نه وروسته الټ بټن نیسم او د ډیسکټاپ کمپیوټر د کیبورډ د ښي طرف بټنو څخه 255 وهم اوس الټ بټن پرېږدم او انټر بټن وهم نو موږ ته دا دی بینومه فولډر جوړ شو تاسو ملګرو یو واری بیا طریقې ته ګورئ زه دا فولډر ډیلیټ کوم ډیسکټاپ باندې به رائټ کلیک وکړئ نیو ته به راشئ او نیو کې به فولډر جوړ کړئ نو چې نیو فولډر جوړ شو موږ به دا نوم ورنه ډیلیټ کو او الټ بټن به ونیسو د ډیسکټاپ کمپیوټر د کیبورډ د ښي طرف بټنو نه به 255 ووهو اوس به الټ بټن پرېږدو او انټر بټن به ووهو نو موږ ته بینومه فولډر جوړ شو خو یوه یادونه بل هم ده چې که په 255 سره کار ونه شو نو تاسو کولی شئ چې 0.180 د 255 په ځای باندې ورکې ولیکئ نو تاسو ته به بیا بینومه فولډر جوړیږي هیله دا ویډیو مو خوښه شوې وي ډیره زیاته مننه